الله تعالی یو قانون دی چې الله تعالی ته خپل توحید او الله تعالی ته خپل دین چې دی نو دا هغه ډېر خوږ دی او الله تعالی ته د توحید محنت او د توحید آواز چې دی دا انتهایی خوږ دی او خوښ دی دیو جنا الله تعالی د خپل توحید نه خپل انبیاء کرام قربان کړي دي او ډېر لوی خلک قربان کړي دي خدای چاته نه دی ویلي چې په توحید باندې سودا وکړي ځان وی بایلی خو توحید مه بایلی ځینې ځایونه تاریخ وي او ځینې دیوالونه او ځینې کټې چې وي نو هغه تاریخ وي که موږ او تاسو قرآن کریم کی ان الصفا والمروة من شعائر الله ورو دا غي شاته دی او قربانو داستان وی او دا غي شاته دی او مهنت داستان وی دا سي زاینا هغه په دنیا کې د انقلاباتو ذریعہ وی او الله تعالی دا غینه چې کم دنو دنیا ته انقلابات خوري الله تعالی زمونږ استاد محترم عارف شیخ صاحب رحمه الله تعالی اغا الله تعالی د توحید او شهدا او فیدا پیدا کړو دا الله تعالی په توحید باندې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت باندې یو فیدا او قربان انسانو او چې څنګه په ژوند کې د هغې دستور او عملو نو الله تعالی ورته هغه شانتي قربانی او هغه شانتي قربانی مقام نصیب کو د هغه تاریخ په ژوندې وی حافظ ذکر کوي هرگز نمیرد آن کی دلش زنده شد به عشق سب تاست بر جرید عالم دوام ما چې دا الله تعالی په محبت کې او دا الله په توحید باندې څوک چې کمدنو قربان شوي دي نو هغه مړه نه دي په عالم په صفو باندې د هغې تاریخ لیکلی شوی دی د هغې مشن ژوندی دی د هغې نوم ژوندی دی دا الله رب العزت فضل و احسان دی دا هغې فرزندان چې دي روحانی خو الحمدلله ډیر زیات دي او دا هغې مشن دا هغې اواز پورته کوي خدا دا الله تعالی احسان دی چې دا هغې کوم حقیقي بچي دي هغه هم صرف د نوم نه و الله رب العزت په فضل باندې دا ځای د هغې یو ارمان و جوړېدل چې دا مدرسه جوړه شي هغې بنیاد کې ښودلی و الله تعالی تا دا اخلاص ګټې منظوري وي الله تعالی په هغه ځای کې د توحید او د سنت یو عظیم الشان مرکز چې کومنو جوړ کو الله تعالی دې همیشه د پاره آداب او شاداب لري او الله تعالی دې
د خزان د بادونو نه همیشه د پاره محفوظ کی او چې کوم د هغې میشنو دا دیوالونه موږ له هغه طرف ته دعوت راکوي د هر دور یو فتنې وي د ننني دور په فتنو کې یوه فتنه دا هم ده چې مسلمان چې دی نو هغه راحت پسند کی په هر څه باندې تکلیف برداشت کولو ته تیار وي خدا الله رب العزت په دین باندې الله تعالی په आवाज باندې هغه باندې تکلیف نه برداشت کړي مولانا رومی ذکر کړي وینه راه پر خون می کند قصه های لیلا و مجنون می کند د انسان دا روح چې دی نو دا د تکلیف لاره مختاره کوي چې زه په وینو باندې او په ازغو باندې مزل وکم خو زه چې کمدنو خپل مقصود او مطلوب ته ورسم د دې وجې نه طلبای کرام وروڼو له مخې ته خپل هدف او مرام کې ښودل پکار دي د علم مقصد مشکات شریف کی روایت تے چې مقصد د علم دے لیحیی به الاسلام چې بده سره اسلام ژوندې شي او د علم په ذریعہ باندې الله تعالی رضا شي دا مقصد ځان ته مخې ته کول کله دې مقصد په حاصلولو کې هغه په ازغو باندې خپې کې خودل راشي او هغه چې کمدنو په لمبو باندې مزل راشي نو را دي شي زمیدار یو موټی غنم حاصلی د هغې دپاره شپږ میاشتې تکلیف برداشت کوي یو لږ غونته کې ګوړه او غني حاصلی د هغې دپاره د شپې شوګیرې کوي گاڼه ګرځي تکالیف برداشت کوي چې یو سړی په سالم دنیا کې داغه چې کمدنو یو لوی همت وي او یو لوی عزم وي یو لوی اراده وي نو هغه به څنګه د نرو نرو بادونو نه او د بیکاره هواګانو نه د هغې نه به دی یره او ترخه وکړي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایي قرآن کریم ذکر کړی دی وقد مکروا مکرا وعند الله مکرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم دی خلقو د خپل وس مطابق دا الله تعالی د دین خلاف لوی لوی منصوبې جوړې کړې دا الله د توحید د دباولو دپاره د توحید او د سنت د आवाज د کمولو دپاره هغې قسمه قسم منصوبې جوړې کړې وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ دومره فریبونه او دومره سازشونه جوړ کړل چې یقیني وه چې د هغې نه غرونه ړقېدلی وې خو د الله تعالی د دین د یعنې د ځای نه ونه ړقول ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایي دعاة الحق کالجبال لا تزعزعهم الرياح النکدات د دین دا یان چې وي هغه غرونه وي دعاة الحق کالجبال د دین دا یان چې وي هغه غرونه وي لا تزعزعهم الرياح النکدات دا بیکاره هواګانې دا معمولی هواګانې او سیلای چې دي
واغا دی د ځای نه اړقولی نشي د ځای نه بې ځای کولی نشي او د ځای نه اړقولی نشي دنیا هغه تاریخ کتلی دی د صحابه کرامو د هغه وخت نه والا تر دې وخته پورې تاریخ د عالم او تاریخ د دعاتو او د داعیانو تاریخ چې دی نو موجود دی چې هغوی د معمولي غونته کې د دې دنیاوي تکالیفونه او د دې مصائبو تکالیفو د وجې نه هغوی د الله تعالی دین نه دی قربان کړی که چېرته داعیانو او د دین آواز لګونکو د دین د پاره تکالیف نه برداشت کولی نن با زما استا په لاسو کې قرآن نو نن با د مسلمانانو آواز چې کمدنو هغه لا اله الا الله نو نن با د مسلمانانو سره اسلام نو خو هغوی ثابت قدم ورہتے تھے ہر حق کی بات پر سجدہ خدا کا کرتے تھے خنجر کی دار پر ثابت قدم ورہتے تھے ہر حق کی بات پر سجدہ خدا کا کرتے تھے خنجر کی دار پر پخپل خبر باندې وکلکو او د توری په تیره طرف به سجده کولا خدا الله دین نو پرې خو رونو دین چې دی نو دا د قربانو یو داستان دی او دا د اسلام یو مزاج دی د اسلام یو مزاج دی چې څومره د ډغر راځي نو دومره دی اوچتیږي د اسلام مزاج عالمان وی دا دی چې جتنا دباؤگے اتنا ابھرے گا جتنا دباؤگے اتنا ابھرے گا چې څومره راخلاصای نو دومره به په بره باندې ځي دا د اسلام مزاج دی الله تعالی خپل دین نه خرابوي خو زما او ستا امتحاني چې دې په ما مین دی او که په ځان مین دی یو طرف ته زمونږ ځان وي او بل طرف ته د الله دین وي چې یو سړی ځان له ترجیح ورکړي چې ما ته تکلیف نه وي خیر دی که د الله دین ته تکلیف شي که توحید ته تکلیف شي سنتو ته تکلیف شي اسلام ته تکلیف شي هغې ته کار څومره تکلیف کېږي شي خو چې زه په راحته باندې او ما ته تکلیف نه وي دا په امتحان کې فیل شو دا په امتحان کې فیل شو ځکه د الله غوره نه کو او د خپل ځان غوره کو او چې یو سړی وایي که ما ته هر څومره تکلیفي وي دي که زما بدن خرابیږي مال می خرابیږي عزت می خرابیږي هر څه می خرابیږي خراب دي شي خو چې د الله تعالی دین ته تکلیف نشي د الله دین ته تکلیف نشي نو کامیاب انسان دغه دی کامیاب انسان دغه دی د دین ونه دا په قربانو باندې ولاړه مشرانو دې لپاره قرباني ورکړي دي پلا پولا رہے یہ چمن ہماری امیدوں کا جگر کا خون دے دے کر یہ بوٹے ہم نے پالے ہیں دا چې کمدنو د شیوخو قربانی دی کنن زما استا په خلی باندې د توحید आवाज دی او زما استا په لاسو کې قران دی او موږ سره د توحید او سنت आवाज دی نو دې شاته د قربانو یو داستان پروت دی خورونو قربانی چې برداشت کیږي نو د دې د برداشت کولو لپاره د زړه چې کمندنو قوت پکار دی چې کله قوت وي نو قربانی سړی برداشت کی او چې کله قربانی نوي نو چې کله قوت او طاقت نوي نو بیا د قربانو د وجه نه سړی پرستو کیږي تکالیفو د وجه سړی رستو کیږي آغا قوت او طاقت چی دی آغا د زړه تعلق دی دا اللہ سره اللہ رب العزت فرمائلی دی
چې والذین آمنوا اشد حبا لله مؤمنان په الله باندې سخت مین وي د مؤمنانو الله سره ډېر سخت مینه وي رونو چې کله د قلبي تعلق د زړه تعلق الله سره د محبت شو نو بیا به د الله دپاره مونږ قربانۍ ورکولی شو زمونږ کمزوري دا وي چې زمونږه د زړه تعلق مضبوط نه وي نو چې کله معمولی غونته کې امتحان که معمولی دومره راغی چې یو پلا زمونږ خواهش دی او بل طرف ته د الله حکم دی نو مونږ خواهش نشو دباولی نه نور څیزونه دباول خو لا پرېږده مونږه په ځان باندې د لګان یو لا په بل باندې خو پرېږده یو طرف ته خواهش وي د فلم چې یاره فلم وګوره ډرامه وګوره او بل طرف ته د الله حکم دی چې مې ګوره اوس که زمونږ الله سره تعلق د زړه مضبوط وي نو په ځان له کمره کې بیا مونږ فلم نه ګورو او چې الله سره تعلق کمزور وي نو بیا به مونږ فلم ګورو ډرامه به ګورو ګانې به اورو قلبي تعلق د الله تعالی سره چا کله راشي نو بیا ټول کارونه آسان شي او خوندور شي سخت نه سخت عبادت کول د سخت نه سخت امتحان برداشت کول بالکل آسان شي بالکل آسان شي د ګران نه ګران ګناه پرېښودل بالکل آسان شي او د ګران نه ګران عبادت کول بالکل آسان شي سنما راهی قلندری بما بنمائی وی دا اللہ دا محبت لار راتو خیا کہ دور دراز دیدم رسم و راہ پارسائی وی چه وچه دا عمل لار وینو دیر سڑے استڑے کئی سڑے بے محبت سلور رکات منستودری گی نو دا پی سمو گد شی وی خدای دا بسٹیم پلاسی او چې کله محبتی نو سلام ګرځول و تم ګرانی چې خدای دا به څنګه سلام جار واسو شیخ سعدی ذکر کوي چې او نوکرو مالک نه اجازت واغست چې زه مونږ کوم ناغه ورته سید زه تبار ولاړ ا جمعه تلاړ نو سید سات لګ ډیر کو نا مالک ول आवाज ورکو د بهر نه ویلا سوکت چې د دنه داسې تړلې راوځته نه دا سوکت چې داسې دنه تړلې او راوځي نه هغه ورته چې کم ذات ته بهر تړلې هغه ز دنه تړلې تا دنه نه را پریدي او ما بهر نه در پریدي دا د محبت اثر دی چې بیا سړی له عبادت تلاوت خوان ورکي عبادت تلاوت خوان ورکی د گناهونو نه سړی بیا ځان په اسانه بچ کول شي ځان په اسانه بچ کول شي ول بیا سره غمی چې اسه نه چې زما محبوب زمانه خپشي محبوب را نه ناراض نشي رونو مشرانو چې قربانای برداشت کړي وي دا غیر روحانی طاقت انتهایی مضبوطو روحانی طاقت انتهایی مضبوطو اغی تا اللہ دا طولی دنیا نخوگو اغی تا دا اللہ رب العزت توحید اغا دا ارس نخوگو چه کل قلبی تعلق دا زړه تعلق مضبوط شي نبیا سڑے دا بل پا مرگ چه پا توحید وفات شي پاغی بانی خپکی گی نا بلکہ بیا سڑے پا خپل منتظری چه خدای دا غرض بزما کلوی جنگ آزادی کی انگریز مجاہدو نیو او یوی تینا مخ کی شہید کو و تیوی ویدا بدی حالی واپس شد دینا اغو خاندل وی جڑل افسر و تیو دی خاندل ولی و دی جڑل ولی اغو ارتوی وی جڑا می پدی باندی اکڑا چې زمار دی ملګری داسې کم عملو چا چې کمدنو زمانه مخ کې شهید شو او زمانه مخ کې الله خوا ته لاړو
او می خاندل پدی چې لږ سات پس پو سره ان شاء الله زوم ملاويږم ما چې کمندونو مرګ ته خوشاله دي مرګ ته خوشاله دي بلال رضی الله تعالی عنہ په بستر پروت ته بیبي یې جاړي هغه ته وای بیبي له لته ورکوله ورکوله نشو ایمانو ورته بدبختی زما د مزدوري رزراله نه توس جاړي په ما باندې امیه ګټه کې خودلې وي امیه را باندې ګټه کې خودلې وي او ما ته تکلیفونه رسیدلی زمانن د مزدوري رزراله نه ته جاړي دا زما د خوشاله رزدا خنجر په سینه کې د فست ورب الکعبه وي دا ولي دا غیر روحانی طاقت انتهایی مضبوطو راغی مرگ تا پہ انتظار باندیو من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر دا ينتظر ټکي ډیر قابل غور دی دا ينتظر انتظار اسنکی چې کله د سړی قلبي تعلق د زړه تعلق دا د الله تعالی سره نوي او الله په د ټول جهان نه خوګ نوي او دا الله ملاقات وته د ټول جهان نه خوګ نوي نو د انتظار د مرګ نشي کولای د انتظار د مرګ نشي کولای اده پاغتلو باندې هم افسوس کوي چې هاي هاي اسمه زونی دی او لاړو او چې کم نور تای نو خیال کوي چې اسه نه چې مړ شمه ا د مرګ نه یریږي بیا او چې کله د زړه تعلق د محبت او دا الله رب العزت سره تعلق برابرۍ نو دی بیا په نیکو اعمال خوشاله وي او د مرګ په انتظار باندې وي الله تعالی دې د تلو درجات چت کی او الله تعالی دې موږ په منتظرینو کې راولي الله تعالی دې ټول طلباء کرام لوی عالمان کی الله دې کلی خلق لا لوی اجر ورکی چې دې طلباء کرام خدمت کوي دعا وکي الله تعالی دې زموږ کړي ګناهونه معاف کړي الله تعالی دې زموږ د شيوخ خدا صدقات جاریه پاغي پسې همیشه د پاره لري الله تعالی دې دا مدرسه لکه څنګه چې د دین عظیم الشان مرکز دی الله تعالی دې په ظاهري او باطینی ټول خوبو باندې چې کمونو برابر کی الله تعالی دې ظاهري مشکلات چې سوي الله تعالی دې غیبی خزانو پوره کی او الله تعالی دې چې کمونو د کم مقصد د توحید او سنت د پاره جوړه ده الله تعالی دې دا مقصد د دنیا ګډ تور سي الله تعالی دې طلباء کرام چې دې هغه خسته عالمان کی او الله تعالی دې دین خدمت نصیب کی الله تعالی دې شیخ سے درجات عالیه نصیب کی الله تعالی دې چې کمندونو کور کې او بچو کې نور خیرونه او برکتونه واچي الله تعالی دې د هغه نسل چې کمندونو نیکانو عالمانو نه خالق کی الله تعالی دې د ټولو رضا شي الله دې کلیوالو له لوی اجرونه او بدلی ورکي الله تعالی دې زموږ خوشاله شي الله تعالی دې زموږ د خپل رضا خادمان کی الله دې موږ ته کړي ګناهونه معاف کړي صلی الله تعالی علیه